ته پنا مروړې اوته د لغټه خزادر کا او یو ټنګ یو ټنګ چاته وي یو ټنګ چاته وي ورڅا ورڅا یو ټنګ چاته وي د کټر تر هغه ته خیر غوړې یو ټنګ چاته وي ورڅا ورڅا دلته دی مله دومره ګرانه ګرانی ده چې سب وایو نه کار روزګار شته دی بس مړه اته سو روپۍ دي اړې ده چې رځو کې پایمان نه سوار وچو ډېم نه کېږي نو اوس نه سکو چل خو به کول غواړي لکه دی خوا راشه وجنې مې کړه تله دا تله سکې مړه وجنې هم دې نه مړه ودرېږه خبره وره څه چلې ولې خیر دی یاره تا سره مې مشوره کوله ما وی یاره ډېره ګرانی ده کنه ملکې دا خو مونږ دم پته ده او ستام کار روزګار نشته تمام مکمل دغه ګرځ روزګار او بالکل دا خبره خو صحیح ده ما وی تاسو کار وکړو ها چې ګنګپی شروع کوه خلګونو به جیبونه و ما ظالمه که یو پکې سم گا کو رسیدو کنه یو پکې صحیح لوکو گاڑی به پیسې به مړی ته ته یاد دا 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 پکې لا پاتې وا ولی دی یالته چرته وال به خو د خدای مسلمان سم کار یاد کا نو مړه دی کې وال مال نشتا دې کار ته وګوره ته خوشاليږي او ته په خدای یقین وکړه دا دا پول ته بیا ساتي نه مړه آو کنه مړه یې سم نکیږي راځه ته دومره یریږي کنه زه تا ته سویم تر راځي او ټرای وکړو کنه بس کار د سره کوم چرته ګیر شو ما پکې بیا نه راګیرې دا کور وېما صحیح ده راځه مړه ټرای وکړه کار د خوښ نه شو مې کو کنه یار پتا یې سو په زور خونه کې زه صحیح ده راځه وی سړی یو ګیر یې تا ګور دې کستا زه سره بس چل کوم دا راځه دې دا روان چي ته بوته سره غړو زم ما فیل غسینګ چې لیا وسه کنه ته په ځان خبر کوم ته بس پاغه ټایم کې ځا سره خبرې کوم ته به نه بټو مو نه صحیح ده په ځان پوینې شو غل به ته بیا راځو ټیک ته صحیح ده راځه ټیک ته راځه السلام علیکم برابر خیر دی تر کې کنه ها من موبائل پٹوا خودی گیر کرو کار دینا لو کا تو کو سگه یار دی پولیس ته وینه بیا بس کیږي نو تا ته ما وی خو ته چدی کنه د پیسو غلوی د پیسو غلوی مال را مال را موبایل خو چدی نه غستینو نه فنی سری کنه خو ویل کی یو خبره وای تا زما سره تا خو سبق ویل کنه وا وا ډیر سیم ویل تا سیم کړی دی ما بی او ای دا سره وا زه ته بی سپیلینګ وای مون ته خو بګی بی سپیلینګ نه خو ویل سړیا دا دی لا سوي ولی نو من ستانه زیو تاسو کوم یارا کوا کوا کو جواب درانه کو بس د بیا غن کا پیتا سره پریدم یارا ټیک ټاک نه مړه ما ډیر خخ سوالونه جوابونه ورکړی دا بس یا وات از یور مدر نیم ستارور سنگ دی وای ولی دی لا سوي لا تل اسکه پس مړه دا دا سنگ بیا تا کړی دا رچا زاد زنګلم تاسو سره څنګه کوم نور دا کاونه زختا ما کوا کنه ولی دا یوازې سره پوره نه یم ته وګوره چې والی به غوړنه کاروبار پرې خودو خو دا مړه ګورو با دا چې کار دې کنه پخ په دغه لک پتی کېګه ما کو تر اپس رانه دې پخ پورل پرې نه وته چې ما ځان سره واپس دې کې شامل کا کتی به شي تا ګوره مړه سره په ها یاره چې مو سپرای شي ان دې یاره دې مخ کې دې پوره مې سره وسه ها دا ها ما زما ته به دې خبر دې یاري ګما چا به موټر سایکل له تم باندې کې مړه تیلوم نه چې سړی دا په دې ځای مې تیل خوچو وته مسلمان جیب کے خوشک دے کہ ظالم گوری چی اڑ سے دس رشتہ نا
لاور تا تری مزدور ایلا تا ور ادا چرا اسلام نو بس تستا بشانی دو گن کپا نور جی بیرا لو دا سو ویل گزار تم گن کپ کارما عجیب کری سونا کنا تا تو کو کنا زالی ما گری گچ پورا سو کرے والا کما No. میرا کیارا گن کپی میں شروع کر دا تے ماں سوے مرز دا کامیاب ہو پارٹین نہ شما اور کار مو کو یرا چا سر جی ہوں خالی دی چانے چ والی واپس رانے والی سب کو آ تا دے کسرا روان دے کنا تا جی میں اس تش پانو موٹر سائیکل والے کنا تا چ تا دا غرور دے کہ موٹر سائیکل دا روان کرے دا شکار کم کی دت کی نما او جان دبو تیم دے سر کی نما ان کی ماتر دے غپور بوزا او بے لوٹا ما او جی جیب کے بو سر سیم کو نو تے خبر چا را چا چ کنا یو کو دی دمرا سلو سلو روان دے گور چ پیٹرول سر نشتا کچل ولے نو ورسی خیر دو خان سواری موڑا کم گلان دین سب ورګه مړه چې سبق شته کنه با په هم ته وایې لکه یو کیم کارونه دی پکې پاو او سټوډنټ کارډ دی د سیم دغه دی لره مړه دام ته شو دا ا دې زه سکه مې سوړی نه کامیابی ګونه نه کامیابی تیرے بنا یہی کچھ نہیں غلطی نہ زمانہ موبائل موڑے دے یار دا خیر مار تم جان نہ جڑ کو کنا پدی کے بڑے پیسے گٹما قسم دی بالکل تر اگلے دل تے مزو پی نی نا تا گورا دختے پنا مروڑے تے دل غٹا خدا در کا چام راکڑے تے دل غٹا خدا در کا نو روڑے چوکروڑے پیسی میسی دیکھا دا یو ٹانگی زم دکنی گا دا ارے کو کارے دا با یو ٹانگی راز وے ہوتا کنا کو کارے دو پین دا با گئی دا بو ما گئی صحیح درازا ہاں دا دی سکیلا کو کانڈولی را گستے رو چشمی الٹا چولی دا دی سکیلا دا او گورا جما خیال ہے کہ ہر وے ہاں دی جوڑے پ دی خان شے وے دا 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 دی دا پٹ نہ گئی تختے پنا مروڑے تختے دل گٹا خزا در کا Oh, you done the chat away!